دیر موقعم دل درکلا بطا دیر وکنا نور خود خیط و خینه صبح مو بدنام کرلا پختون مو بدنام کو پختون خو حیا لارلا پختون خو عزت لارلا پختون خو یو پت لارلا پختون خو خپل مور و خپل خور او د خپل بی بی قدر و احترام پیجانده تا خو د هغې د صدن لپټه اوچته کړله تا خو د کور د حیا نه بهر راویستله او نوم دې د ازادۍ ورکړه د ښځې د حقوقو نوم دې ورکړه